Welcome to the 99 days spoken English course. بخیر راغلی د 99 ورځو spoken English course ته. Today is day number 12. نن 12مه ورځ ده. په 12مه ورځ کې موږ څه زده کوو دا به تاسو ته مخکې پته ولګېږي ځکه د دې د preposition دویم پارټ و. ما تاسو ته ویل چې د دې 15 کلاسونه دي. نو نن چې د preposition کلاس دی که غواړئ چې د دې مخکې کلاسونه چې ستاسو نه تېر شوي دي نو د دې ویډیو په ډسکرپشن کې موږ لینک ورکړی او کولی شئ چې د یوټیوب نه هم وګورئ. نو هلته ورشئ د هغې ځینې کولی شئ چې ټول مکمل درسونه موږ پې لیکلي دي چې اوله دویمه ورځ او داسې چې کوم مخې ته ځي او شاته. نو ویډیو له سره لایک کوئ او کمنټ موږ ته ضرور وکئ. نو راځئ چې د درس په طرف باندې ورشو. سو زموږ سره هماغه سیم دی preposition. تاسو مخکې زده کړي خو خیر بیا تعریف یو دفعه بیا زده کوو. زموږ سره دې کې پوښتنه وي چې what is a preposition. یو preposition څه ته ویل کېږي؟ اصل کې دا preposition دی چې شی A preposition is a word that shows the relation of a noun or a pronoun to something else. Preposition دا یو word دی، یو لغات دی، یو لفظ دی چې موږ ته تعلقات راښیي د noun او د pronoun د یو څه سره، مطلب په سینټنس کې راښایي. لکه بالفرض preposition موږ په کوم ځای کې استعمالوو؟ لکه زه وایم چې preposition دا موږ ته چې دی یوزلی ښایي د پلیس په باره کې چې یو شی چېرته دی، په کوم ځای کې دی، لاندې دی، بره دی، کوم طرف ته دی. د پلیس د هغې موږ ته ځای راښایي. بل د هغې موږ ته وخت ټایم راښایي چې په څو کوم وخت باندې دی، مطلب په کومه ورځ دی، په کوم تاریخ دی، په کوم ډېر راځي که نه. او ډایرکشن موږ ته لارې راښایي چې کوم طرف ته دی، او موږ ته د هغې اړیکه تعلقات راښایي چې د چا سره دي. نو دې ته preposition ویل کېږي. د preposition دا یو لنډ تعریف و چې دا زه په هره ویډیو کې کوم. انشاءالله دا به ستاسو زده کېږي. نن چې کوم موږ preposition زده کوو دا زموږ سره 15 preposition دي لکه د پروني په شان کې. نو زموږ سره نمبر 1 دی from. from مطلب له یا څخه. په سنټنسو کې چې کله زه استعمال کوم تاسو ته پته ولګېږي. from مطلب څخه. کله چې زه وایم چې I am from Afghanistan، زه د افغانستان څخه یم، یا داسې نور شیان ډېر راځي که نه. لکه زه چې he is from America، هغه د امریکې څخه دی. صحیح شو. second to مطلب ته، لکه to school مکتب ته. لکه موږ چې کله وایو I go to school، زه مکتب ته ځم. to home کور ته، یا to hospital، to airport، هر ځای ته چې ځئ. to یعنې ته. 3 of مطلب د معنا ورکوي. په سنټنس کې چې کله دا ټول استعمال شي خپله صحیح معنا راوړي. 4 about په اړه، په باره کې. I'm talking about preposition. زه د preposition په باره کې خبرې کوم. about په اړه یا په باره کې. نمبر last one 5 by لخوا. لکه زم چې by احمد، د احمد لخوا نه، یا که نه. یا که زم چې this gift came by احمد، دا تحفه چې د احمد د خوا نه راغله. بس by لکه د خوا نه. سنټنسو کې چې کله وشي بیا تاسو ته پته ولګېږي. So let's come to the examples and we will see like how they use this. اوس به موږ دلته ګورو چې دا څنګه استعمالیږي، په کومو طریقو سره، په کوم ځایونو کې. نو ګورئ دلته زموږ سره اولنی دی I got a gift from my friend. I got a gift from my friend. ما له خپل ملګري څخه ډالۍ واخیستله، مطلب ترلاسه مې کړله. got د get second form دی. دا simple past tense ته له ټینسونه څه شي دا به مخې ته تاسو زده کوئ، هلته ورته پته ولګېږي. نو I got a gift یعنې ما یو تحفه ترلاسه کړله from my friend. ګوره زما د ملګري څخه یا زما له ملګري طرفه. څخه from دلته معنا څه شوله؟ یعنې څخه. دا څخه معنا چې راځي دا from راځي چې from my friend. اوس که درته چې I got a gift my friend، نو دې څه مطلب شو چې ما تحفه ترلاسه کړله زما ملګری. خو دا from چې پکې راغلی یعنې preposition صحیح معنا ورکوي. د دې سنټنس دا تعلقات یې د یو بل سره جوړ کړو، نو دواړه یو ځای کړو. موږ ځکه وایو. نو د چا څخه؟ زما د ملګري څخه. دې کې تاسو بدلولی هم شئ. نور سنټنس هم داسې شته چې I am from Afghanistan، زه د افغانستان څخه یم. یا she came from America، هغه د امریکې څخه راغلو. اوکې from دا معنا شوله.
second number دی he is going to school هغه مکتب ته ځي دا خو ډیر ایزی دی to معنا ته کزم چې he is going school هغه مکتب ځي نو هغه مکتب ځي دا صحیح نه دی خو to چې کله راغلو هغه مکتب ته ځي صحیح شو to school دا خو ډیر ایزی دی تاسو ډیر استعمال کوئ the book of the teacher is here the book of the teacher وی کتاب د استاد of the teacher د استاد is here دلته دی وی د ښوونکي کتاب دلته دی نو of the teacher دا کتاب چا پورې تعلق لري د چا کتاب ګوره the book the teacher is here نو کتاب صحیح نه راځي استاد دلته دی نو of the teacher د استاد صحیح شو of the teacher د استاد is here دلته دی کتاب د استاد دلته دی number 4 we are talking about football موږ د فوتبال په اړه په باره کې خبرې کوو about په باره کې وروسته راځي چې څه په باره کې وي زم چې we are talking about you موږ ستا په باره کې خبرې کوو we are not talking about soccer موږ د فوتبال په باره کې خبرې نه کوو فوتبال دا یو برټش ورډ دی او امریکن ورته soccer وایي په امریکا کې soccer فوتبال ته the last one the letter was written by Ali دا خط چې دی وی دا لیکل شوی د علي لخوا له علي د طرفه صحیح ده by Ali د علي لخوا لیکل شوی چې یو کار شوی د چا په واسطه باندې by به موږ لیکو ځم چې یو کور وي که نه زه ورته چې هغه چا جوړ کړی دی یو کور جوړ شوی وي ته چې دا چا جوړ کړی ته چې it built by Ali دا علي لخوا جوړ شوی دی یا یو شی جوړ شي ته چې it made by Ali دا د علي لخوا جوړ شوی دی alright امید لرم چې دا 15 ټکي مو زده کړي وي کوشش وکړئ نورو ځایونو کې ولیکئ مختلفې سنټنس تاسو ته راځي تاسو ته ما ویلي وو چیټ جی پی ټي داسې زموږ سره ډېر ویب سایټونه دي اوس نومونه نشم اخیستلی خو چیټ جی پی ټي چې د هغه ډېر عام دی که چېرته تاسو له درځي نو صحیح دی استعمال که نه درځي نو بیا په کمنټ کې موږ ته ضرور وایئ کمنټ چې دی ستاسو د دې لپاره دی چې تاسو ما ته څه پوښتنه کوئ هغه چې کوم د واتساپ ګروپ دی هغه به تاسو هلته جوین کړئ موږ به تاسو ته چې دی بعض ملګري که زموږ واتساپ ګروپ نه وي جوین کړی نو بخیر د کمنټ کې ولیکئ زه کمنټ کې جواب درکوم خو چې کومه جوین کړی د کمنټ پرېږدئ زه هلته په واتساپ ګروپ کې هلته ورته جواب کوم چې ستاسو څه پوښتنه وي په کوم ټکي نه پوه شوي نو زه هلته تاسو ته نور اګزامپل یې هم درکولی شم او پاتې شو د چیټ جی پي ټي که هغې باندې پوهېږئ نو صحیح ده که نه پوهېږئ ما ته ووایئ زه به ویډیو جوړه کړم نو چیټ جی پي ټي قصه به هم دلته ختمه کړو سمه ده نو امید لرم چې دا مو دغه کړي چې څومره پریکټس په تاسو کوئ دومره به ستاسو دا یو لغات زده کېږي دې 15 ته داسې مه ګورئ تاسو ته ما مخکې ویلي پریپوزیشن ډېر په جیو لیولونو کې تشریح کېږي نو کوشش وکړئ چې دلته ښه صحیح زده کړئ مخکې ورته هېڅ مشکل نه وي په دې کې اوکې اوس راځو موږ مینی کویز ته په مینی کویز کې چې شی دی fill in the blanks مطلب هلته به خانه نه وي دا به تاسو ډکوئ په دې لغاتونو سره سمه ده په دې سره چې کوم یو پکې راځي دا ستاسو د پریکټس ځای دی صحیح ده مینی کویز ورته موږ ځکه لیکلی دلته ستاسو اصل کې پریکټس کېږي دلته به زه تاسو ته لږ وخت درکوم چې په خانه خالي کې څه راځي 15 سیکنډه به وي د هغې نه بعد به زه تاسو ته جواب درکوم چې د دې معنا اصل کې دا یوه ده so the first one په طرف باندې ځو she is going dash the market د دې نه کوم یو پکې راځي هغه پکې دلته ور واچوئ so you have 5 seconds 15 سیکنډه لرئ د هغې نه بعد زه جواب درکوم چې she is going مطلب هغه روانه ده د market نو دلته به څه شی راځي alright چې تاسو هر څه ویلي په دې کې راځي چې she is going to market هغه مارکیټ ته روانه ده او که from هم وایي نو خبر نشته چې مارکیټ څخه روانه ده خو to صحیح راځي second the pen is dash the student the pen is وی قلم دی the student شاګرد نو دلته څه شی راځي okay alright the pen is from the student now to the student of the student very good the
pen is قلم دی of the student د شاگرد of the student شاگرد 3 this message is dash my father وای دغه میسیج دی زما پلار نو دلته ګوره پریپوزیشن څونه غټ کار کوي د دې نه یې ولګوئ چې څه شی دی دا میسیج ستا د پلار څه شی دی okay this message is from my father دغه میسیج زما د پلار څخه دی صحیح شو یا this message is to my father دا میسیج زما پلار ته دی دا هم صحیح راځي یا this message is of my father دا میسیج زما د پلار دی دلته دا هم صحیح راځي خو دلته of this message is of my father یا from my father to my father no problem ټول صحیح راځي 4 we speak dash history من خبرې کوو history یا we speak about history موږ د history د تاریخ په باره کې خبرې کوو about په باره کې so the last one the house was built dash workers وی کور جوړ شوی و workers کارکوونکو نو څه شی so it's very simple the house was built by workers دا کور جوړ شوی و د کارکوونکو په واسطه یا کارکوونکو لخوا نه by workers امید لرم چې دا مو صحیح کړی وي ځکه دا preposition ډېر یو دغه دي tricky دي نو کوشش وکړئ چې ځای کې پریکټس کوئ د هغې سره به ښه کیږئ 10 نری وچ ورته موږ وایو 10 old زوړ یا بوډا ته هم ویل کېږي old fat چاغ مطلب چاق وزن کې چې یو سړی ډېر زیات وي موږ ورته وایو fat good ښه hot ګرم hot معنا ده یعنی ګرم cold یخ fast چټک یعنی تیز په سپیډ کې چې سیوا وي مطلب تیز چې موږ وایو fast next لغات دی زموږ سره bad مطلب بد یا خراب دواړه معنا ورکوي slow ورو موږ ته هم زیاتره خلک سلو وایي strong قوي زورور طاقت والا چې وي weak ضعیف یعنی کمزوری So the last part is homework. اخرنی پارت زمونږ سره homework دی. So په homework کې زمونږ سره مغه دی چې څو مخکې homework کې په پرونی ورځ کې هم درکړي لکه translate into English use correct preposition. زه پښتو کې یو څو سنټنس در کوم په کوشش وکړئ دا انګلیش ته واړئ او صحیح preposition پکې استعمال کړئ لکه ما له خپل ورور څخه پیسې واخیستې هغه کابل ته روان دی د هلک کتاب ښایسته دی موږ د ښوونکي په اړه په باره کې خبرې کوو کور د کارکوونکو لخوا جوړ شو سو دغه سنټنس انګلیش ته واړوئ او بیا یې وګورئ په کوم ویبسایټونو کې یا په کوم ځای کې نو غلطي به تاسو ته پته ولګېږي بیا که چیرې تاسو غواړئ چې زموږ سره انلاین سیسټم کې سبق ووایئ چې کوم د فی والا دی مطلب موږ به کلاسز اخلو د زوم د لارې واتساپ د لارې نو زموږ سره چې دی په دې کې کلاسونه به وي د انګلیش کلاسز به وي په دې کې به د کمپیوټر کلاسز وي او د قرآن کریم کلاسز به وي نو ښه خبره خو دا ده چې په دې کې ستاسو دپاره د یو ګولډن اپورچونیټي ده ځکه چې موږ کولی شو چې ستاسو فیملی وي یا تاسو په خپله وایي ستاسو ماشومان وي چې موږ ورته مطلب سبق وښایو په همغه لارې بوځو نو دې کې به د زنانو دپاره زنانه استادې وي او د نارینهو دپاره به نارینه استادان وي او بیا که کوم ملګري غواړي چې زموږ سره دا کوم کتاب چې دی دا ځان ته آرډر کړي ځان ته یې وغواړئ نو دا کولی شو چې موږ تاسو ته هر ځای کې درکړو
ځکه دې کې هغه مهم ویکیبلري ده او هغه شیان دي چې کوم موږ اوس په دې کورس کې روان کړي دي او کوم چې موږ په آنلاین سیسټم کې وایو نو دا ستاسو لپاره ډېر ضروري دی. Now if you want to don't waste your time and start your journey from right now, then this is our contact number. You can DM us and leave us a voice message because this helps us to know your problem and reply you as soon as we can. See you inshallah in the next video. For now, goodbye.